سلامونه وخت مو په خیر. نن یک شنبه د خبرګولی اجازه د شمه او د جون میاشتې شلمنیټه ده. دا شمشاد دی او تاسې د 2 بجو خبری ټولګه ګورئ. په پیل کې د څو مهمو خبرونو سرټکی. انطالیا ناسته کې پر افغان سوله بحثونه شوي. افغانستان کې د بهرنیو ترهګرو لپاره سوله او خوندي ځای نشته. موږ د القاعده او داعش په څیر نړیوالو ترهګرو ډلو سره سوله نشو کولی. ښایي په ځینو مسایلو توافق ته هم ورسیږي. د حامد کرزي په مشرۍ یو پلاوی طالبانو سره د خبرو لپاره دوحې ته ځي. یو د یو واحد ملي اجندا سره دوی دوحې ته لاړ شي. د خلکو بې غوري بناورین رامنځته کړي. روغتیا وزارت د کرونا ناروغانو ته د اړتیا وړ اکسیجن نشي رسولی. موږ د اکسیجن په برخه کې که تر دې نه بستر زیاتوو ستونزو سره مخامخ کیږو. او د اسرائیلو نوي لومړي وزیر ویلي نړۍ باید له ایران سره اټومي خبرې ودروي. ښه راغلاست. افغانستان کې له ترهګرۍ سره په مبارزه کې د پاکستان رول مهم دی. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر وایي افغانستان د ترهګرو له بریدونو زیانمن شوی او زیات بریدونه پرې شوي دي. د افغانستان ګاونډیانو او سیمې د سولې خبرو په پیاوړتیا اوربند ته د رسېدو په برخه کې یو بل همکارۍ ته هڅولي دي. له دې سره د بهرنیو چارو وزیر حنیف اتمر ویلي افغانستان کې له پردیو ترهګرو سره سوله نه کوي او باید دغه وسلوال نور افغانستان پرېږدي. ترکیه له تیرو څو ورځو را په دې خوا د سیمې او ګاونډۍ هیوادونو د بهرنیو چارو وزیرانو د ګډې ناستې کوربه ده. په سیمه کې د ترهګرۍ ضد مبارزې او د هیوادونو ترمنځ د اړیکو پیاوړتیا په موخه د انطالیا جوړه شوې ناسته کې د افغانستان د سولې پر سر هم بحثونه شوي. په افغانستان کې له ترهګرو سره په مبارزه کې د پاکستان رول ډیر مهم دی، ځکه چې ګډه کرخه او پخوانۍ اړیکې لري او دواړه لوري د ترهګرو له بریدونو زیانمن شوي، له ترهګرو لخوا ډیر زیات بریدونه پرې شوي. او لږ مخکې په درې اړخیزه غونډه کې مو هم په دې اړه خبرې وکړې. د بهرنیو چارو وزیر د ایران، ترکیې او پاکستان د بهرنیو چارو وزیرانو سره د سولې او په سیمه کې د ترهګرۍ د ګواښونو په اړه خبرې کړې دي. دغو هیوادونو افغانستان کې د سولې پروسې په پیاوړتیاو اوربند باندې ټینګار کړی دی. موږ له طالبانو سره د دې لپاره سوله کولی شو چې هغوی افغانان دي. هغوی باید د خلکو وژنه، ترهګریزې کړنې او له نړیوالو ترهګریزو ډلو سره اړیکې پرې کړي. خو موږ د القاعدې او داعش په څیر نړیوالو ترهګرو ډلو سره سوله نشو کولی، ځکه هغوی افغانان نه دي. موږ له هغوی یوازې دومره غواړو چې زموږ هیواد پرېږدي او دلته جګړه ونه کړي. په افغانستان کې بیا د تاوتریخوالي لوړې کچې ولسمشر غني غوسه کړې ده. ولسمشر د شنبې په ورځ د دفاع او کورنیو چارو وزیران بدل کړل او پر ځای یې نوي کسان وګمارل. ولسمشر په دې اړه جوړه شوې غونډه کې په نړیوالو غږ وکړ چې د طالبانو د کړنو په اړه غلي پاتې نه شي. دنیا باید آواز رسای ملت افغانستان بشنوه که تمام حقوق بشری ما زیر پای گذاشته شده و این قابل قبول نیست. دنیا به طرف مردم افغانستان و طالب به نظر بی‌طرف نگاه کرده نمیتونه. ما صفحه اول مبارزه با تروریسم بین‌المللی بودیم. از حضور 20 ساله و کمک‌های قوای بین‌المللی ابراز امتنان میکنیم. د افغان سولې په اړه د نړیوالې ټولنې هڅې تر اوسه بریالۍ نه ښکاري، خو نړیوالې ټولنې په دې وروستیو کې د جګړې او سولې په برخه کې په افغان حکومت او طالبانو مساوي غږ کړی. د حامد کرزي په مشرۍ به د جمهوریت په چوکاټ کې یو پلاوی له طالبانو سره د خبرو لپاره دوحې ته لاړ شي. ټاکل شوی وه چې دغه پلاوی تېره ورځ قطر ته تللی وی، خو د مشورو او ځینو نورو ملاحظاتو له امله لا هم کابل کې دی. معلومات دا دي چې دغه پلاوی د نړیوالو ارګ په همغږۍ او د طالبانو په باخبرۍ کې تشکیل شوی دی. په دوحه کې د سولې خبرې تر اوسه مړې او له بنبست سره مخ بلل کېږي چې همدې مسلې د نویو تحرکاتو لپاره زمینه برابره کړې ده. اوس د پخواني ولسمشر حامد کرزي په مشرۍ د یو نوي پلاوی د تشکیل خبره کېږي چې په نږدې ورځو کې به دوحې ته لاړ شي او هلته به طالبانو سره خبرې پیل کړي.
عبدالله عبدالله، یونس قانونی، کریم خلیلی او یو شمیر نور کسان د دې پلاوي غړي بلل کیږي، خو تر اوسه یې د ټولو غړو نومونه نه دي روښانه شوي. ټاکل شوی وه چې دغه پلاوی د شنبې په ورځ دوهې ته تللی وای، خو د یو لړ مشورو لپاره لا هم کابل کې دی. معلومات دا دی چې یاد پلاوی به نن یا سبا له ولسمشر غني سره وګوري او د ځینو مسایلو پر سر له توافق وروسته به قطر ته لاړ شي. کو سلا او مشورو د اتفاق اتحاد په خطر باندې زما معلومات دا دی چې باید دوی حیات او د افغانستان جمهور رئیس یوه ناسته مخکې له تاګه باید ولري چې په یو اجندا باندې دوی خبره وکړي او د یو واحد ملي اجندا سره دوی دوهې ته لاړ شي. زما په اند باندې به دا اول ځل وي چې دغسې یو لوی پلاوی د سیاسي رهبرانو مشرانو په شمول د حکومت ځي دوهې ته. زه فکر کوم چې که چیرې دا ناسته سبا وشي چې امکانات ډیر دي، احتمال ډیر زیاته چې دغه اونۍ تر اخره پورې دا پلاوی دوهې ته سفر وکړي. یو موثقه منبع وایي د دغه پلاوی تشکیل د افغانستان په مسله کې د ښکېلو قوي هیوادونو په خوښه شوی او طالبان هم ترې خبر دي. د طالبانو سیاسي دفتر دا مسله نه تاییدوي او نه یې ردوي، خو وایي چې د دوی غیږه د ټولو لپاره خلاصه ده. زموږ غیږه د ټولو لپاره خلاصه ده. پام ډول هر هغه ګام چې د ستونزو په هواري کې موثر واقع کیږي موږ یې هرکلی کوو. د سیاسي او اغېزمنو څیرو څخه د پلاوي تشکیل داسې مهال کیږي چې په تیرو لسو میاشتو کې د جمهوریت او امارت د پلاوو ترمنځ په خبرو کې محسوس پرمختګ نشته، خو په کور دننه د جګړو فشار زیات شوی دی. موږ امیدوار یو چې د دې اونۍ تر پایه به هغې ولاړ شي او د طالب مشرانو سره به په ځینې موضوعګانو باندې بحث وکړي. دا چې مثلا موږ مذاکراتي ټیم لرو، دغه مشران ولې ځي؟ نو مخکې ما په یو مرکه کې وویل چې موږ کوم مذاکراتي ټیم چې دی، متاسفانه دا د اهلیت او د شایستګۍ او د وړتیا په بنیاد باندې نه دی ټاکل شوی. که واقعا د سیاسینو خبرې د افغان سولې او د افغانستان د ملي ګټو لپاره او د جګړې د خاتم لپاره خو ښه خبره ده، او که خبرې دې لپاره چې هر څوک خپل سره اور وژني او داسې فکر کوي چې زه به یو توافق ته رسېږم، محفوظه به یم او نور مسایل په ما پورې اړه نه لري، خو هغه نتیجه نه ورکوي. دغه پلاوی به د حکومت نه بلکې د جمهوریت په چوکاټ کې له طالبانو سره خبرې وکړي، او د معلوماتو په اساس تمه شته چې د خبرو د پیل په صورت کې په کمه موده کې په مهم مسایلو توافق ته سره ورسیږي. کورنیو چارو وزارت د لاسوتلو سیمو ولسوالیو د بیرته نیولو لپاره په پلان کار پیل کړی. دفاع وزارت د سقوط شویو ولسوالیو په اړه څه نه وایي، خو کورنیو چارو وزارت ویلي هڅه کوي چې هیڅ سیمه پرې نږدي چې طالبان پرې دایمي حاکم وي. په همدې حال کې وسلوالو طالبانو ادعا کړې چې له تېرې شپې راهیسې په شپږو ولایتونو کې اته ولسوالۍ نیولې دي. له تېرې شپې راهیسې د هیواد په نږدې لسو ولایتونو کې د افغان ځواکونو او وسلوال طالبان ترمنځ د نښتو او بریدونو په پایله کې یو شمېر ولسوالۍ، امنیتي پوستې او سیمې د وسلوال طالبانو لاسته لوېدلې، او دواړو خواوو سربیره ملکي خلکو ته پکې درانه ځاني او مالي زیانونه اوښتي، خو مسؤلین یې په تړاو آن خبرو ته نه حاضرېږي. د ملي دفاع وزارت ویندویان په دې تړاو خبرو ته حاضر نه شول، خو کورنیو چارو وزارت په یو اعلامیه کې ویلي چې ډېر ژر به له لاسه وتلې سیمې بیرته ونیسي. هغه ولسوالۍ چې وسلوالو طالبانو پکې د خپل حضور ادعا لري، د بیرته نیولو لپاره یې پلان تر لاس لاندې دی، او په دغو سیمو کې به طالبان له منځه یوړل شي. افغان ځواکونه به د افغانستان د جغرافیې هیڅ ځای پرې نه ږدي چې د وسلوالو طالبانو له دایمي سقوط سره مخ شي. خو د ولسي جرګې غړي وایي له لاسه وتلې ولسوالۍ به په اسانۍ بیرته ونه نیول شي. دا به ښه به دا وي چې بیرته د دې نه چې پرې عملیات وشي، او بیا په دې باندې هم نور ځوانان موږ د لاس نه ورکړو، شهیدان ته ورکړو او ټپیان ته ورکړو، د هغې نه به ښه وي چې دا ولسوالۍ ساتل شوې وي. نو دې کې شک نشته چې د حکومت او د نظام یا بالفرد نوي وزیر د دفاع سره به یو خاص پروګرام او نوی پروګرام وي، خو بیرته به یې نیول چې په دې روانو حالاتو کې به ډېر سخت مشکل وسي. د وروستیو سختو جګړو پایله کې چې یو شمېر پوستې او بیزونه پرته له مقاومته وسلوال طالبان ته پرېښودل شوي، له اندېښنو او نیوکو سره مل دي. ولسي جرګه کې د خلکو استازي د سیمو پرېښودلو لامل په وخت د ځواکونو نه تجهیز او اکمالول یادوي. خو زما په نظر باندې د یو څو ولسوالیو په نیولو باندې نه حکومت سقوط کوي او نه مشکل جوړیږي، بلکې دواړه طرفه ته د افغانانو د وژلو لپاره یو بهانه ده، او دواړه خواو ته افغانان وژل کیږي.
ملي دفاع وزارت په تیر یوه شپه او ورځ کې د لاسوتلو سیمو په تړاو نظر ورکول ته حاضر نشو، خو وسلوالو طالبانو رسنیو ته په لیږلې خبرپاڼې کې ادعا کړې چې له تیرې شپې راهیسې په تخار، سمنګان، لوګر، بلخ، جوزجان او کندوز ولایتونو کې 8 ولسوالۍ لاسته لوېدلې دي. د جګړې پر مهال د ماشومانو خزو د ژوند خوندیتوب تګلارې د ولسمشر لخوا تایید شو او ژر به تطبیق شي. امنیتي چارواکي وایي د جګړو پر مهال د ماشومانو خزو ژوند ته پام کړی او ډاډ ښودلی چې دغه تګلاره به په سمه توګه عملي کوي. دوی له نړیوالې ټولنې وغوښتل چې پر طالبانو فشار راوړي تر څو د جګړې پر مهال ماشومانو ښځې د ډال په توګه ونه کاروي. په همدې حال کې افغانستان کې د ماشومانو د حقونو نړیوالې ادارې یاده تګلاره مهمه یاده کړه چې پر بنسټ باید د ماشومانو ژوند ته پاملرنه ډیره شي. دلته د افغانستان امنیت شورا په وسلوالو نښتو کې د ماشومانو خوندیتوب هغه تګلاره معرفي کړه چې د دوی لخوا جوړه ولسمشر تایید کړه. دغه تګلاره چې د ماشومانو ښځو د ژوند خوندیتوب لپاره مهمه بلل کیږي، مسؤلینو ډاډ ښودلی چې ډېر زر به د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو تر څنګ د ملي امنیت لخوا د جګړیزو فعالیتونو پر مهال تطبیق شي. د هیواد امنیتي چارواکي وایي تل یې د ماشومانو ښځو ژوند ته پام کړی، خو پر طالبانو نیوکه وکړه چې ګنې د جګړې پر مهال ښځو او ماشومانو د ډال په توګه کار اخلي. راځئ چې دا تګلاره په ګډه عملي کړو تر څو د افغانستان 13 میلیونه ماشومانو له خپلو حقونو برخمن شي او له خپل ماشومتوب خوند واخلي تر څو یادو ماشومانو ته ښه راتلونکی تضمین شي. د ملي دفاع او کورنیو چارو وزارتونو استازو د دې تګلارې تطبیق ته ژمنتیا وښوده او زیاته کړه چې د پلي کولو لپاره به یې په وزارتخونو کې ځانګړي ټیمونه جوړ کړي. دوی وایي د امنیتي او دفاعي ځواکونو په لیکو کې اوس له 13 کلونو د کم عمره کسانو ګمارنه صفر ته رسولې ده. تعهد لرو د یو مسؤل حکومت په توګه چې هم د ماشومانو ساتنه وکړو او هم په خپلو کړنو کې هغه ټول د بشر د حقوقو موارد په جدي توګه په نظر کې ونیسو. در عین حال ما صدها ضربات هوایی را اصلا ما اجرا نکردیم به خاطر از اینکه یا تلفات ملکی یا اماکن مقدسه مساجد و جایی است که اونا را ما ضربات وارد کرده نمیتونیم، چی مکاتب باشه، چی کلینیک باشه و مساجد باشه. په افغانستان کې د یونیسف ادارې دغه تګلاره د ماشومانو او ښځو ژوند په خوندیتوب ساتلو کې اغیزمنه وبلله او له درې ګونو امنیتي بنسټونو یې وغوښتل چې په تطبیق کې یې کوټلي ګامونه واخلي. د طالبانو عملیاتو پر مهال د ماشومانو ژوند ګواښل د ژورې خواشینۍ موضوع ده او موږ پر خپلو نړیوالو متحدینو غږ کوو چې په طالبانو فشار راوړي او د خپلو پوځي فعالیتونو پر مهال د ماشومانو خوندیتوب ته پام وکړي. د یونیسف معلوماتو له مخې د وسلوالو ځواکونو په لیکو کې د ماشومانو استخدام، سړي تښتونه، ترور، د ماشومانو حقونو څخه سرغړونه او بشري حقونو ته د ماشومانو نه لاسرسی هغه موارد دي چې افغانستان کې د 13 میلیونه ماشومانو راتلونکي ننګولې ده. افغان حکومت داسې مهال طالبان د ماشومانو ښځو ژوند ته په نه پاملرنې تورنوي چې یادې ډلې په تیر کال کې دا ډول تورونه رد کړي او افغان امنیتي او دفاعي ځواکونه یې تورن کړي چې د جګړې نښتو او عملیاتو پر مهال د ملکیانو ژوند ته پام نه کوي. افغانستان کې هر ورځ له نه هو زیاتو ماشومانو ته د جګړې له امله مرګ لاوړي. د بشري حقونو کمیسیون د معلوماتو له مخې دغه مرګ ژوبله په مان چاودنو، وسلوالو نښتو او آن په مخامخ بریدونو کې ماشومانو ته اوړي. په همدې حال کې د سولې په چارو کې د دولت وزارت، د بشر حقونو کمیسیون او حج اوقاف وزارت د افغان ماشومانو په وضعیت اندېښنه ښودلې او له طالبانو څخه د اوربند غوښتنه کړې ده. د مدني ټولنو په برخه کې د بشر حقونو کمیسیون راستیل وای هر ورځ له نه ډیر ماشومانو ته د جګړو له امله مرګ شوب لوړي. د سولې په وسرات کې د جګړې او تاوتریخوالي له کبله د ماشومانو زیانمن کېدو غونډه کې په هیواد کې د روانې جګړې اصلي قربانیان ښځې او ماشومان یاد کړل. نیوکه دا دي چې په جګړه کې ډیر کله له ماشومانو ناوړه ګټه اخیستل شوې. یو شمېر کسان پر ماشومانو د نشه‌یي توکو قاچاق کوي او ځینې بیا د خپلې ګټې لپاره ماشومان خیر ټولولو ته اړ کوي چې د راتلونکي لپاره یې اندېښنې راولاړې کړې دي. آمار نشان میدهد که روزانه بیش از 9 کودک قربانی جنگ میشود. گروه های تروریستی از کودکان در عملات انتحاری و انفجاری استفاده میکنند. امروز اگر فرض مثال از اینا
کار میگیرن ولی فردا اینمی اطفال قاچاقبر میشن، اینمی آدم کش میشن، اینمی مردم، اینمی کسایی میشن که وقت کس تعلیم دور ماندن به خاطر یک پیسه، به خاطر پیدا کردن یک لغمنان، اونا به کارهای بسیار سخت دست میزنن که باز جلو گرفتن از او بسیار سخته. د دولت په چارو کې د سولې وزیر وایي چې د جګړې له امله په میلیونونو ماشومان په رواني ناروغۍ اخته سوي دي. سید منصور نادری وایي جګړو په هیواد کې لوستې هم زیانمن کړي چې د دې ستونزو د هواري لپاره اوربند او د سولې مذاکراتو ته اړتیا ده. مطمئنا اثرات و پیامدهای این جنگ طولانی نه تنها نسل امروز بلکې نسلهای بعدی ما را نیز به شدت متاثر ساخته است. غونډه کې ټینګار پر دې و چې روانه جګړه دې سر تر سره ودرېږي، د سولې مذاکراتو ته دې طالبان حاضر سي او اما تاسیساتو ته دې زیان نه اړوي. که د کرونا ناروغانو لپاره بسترونه زیات شي نو د اکسیجن رسیدګي ورته ناشونی ده. عامې روغتیا وزارت په روغتونونو کې د کرونا ناروغانو لپاره د اکسیجن تقاضا لوړه خو ظرفیت کم یادوي. عامې روغتیا وزارت وایي که خلک همکاري ونه کړي د کرونا ګواښ او مړینه به د پام وړ زیاته شي. تازه څلور ویشت ساعتونو کې درې نوي تنه د کرونا ناروغۍ له امله مړه شوي او نږدې 2000 تنه پرې اخته شوي هم دي. روغتونونو کې د کرونا ناروغانو بسترونه ډک او د ناروغانو شمیر ورځ تر بلې ته په زیاتېدو دی. د عامې روغتیا وزارت تازه ارقام ښیي چې تېره یوه شپه ورځ کې 1928 کسان په کرونا اخته شوي، چې له دې سره په ټول هیواد کې پر کرونا د اخته کسانو شمیر 1,03,921 ته لوړ شو. انتشار ویروس تمام افغانستان را تحت پوشش قرار داده، سرعت انتشار ویروس بیشتر شده، میزان مرگ و میر به مراتب بیشتر افزایش یافته، یعنی واقعات در موج سوم به مراتب وخیمتر هست، نیاز به اکسیژن بیماران بیشتر هست. په وروستیو کې د کرونا وبا له امله د مړینې شمیر د زیاتوالي لامل د اکسیجن کمښت په ګوته شوی. سرپرست وزیر وایي د اکسیجن تقاضا زیاته خو د وزارت ظرفیت کم دی. د روغتون فعالول د حل لاره نه دی په څو دلیل. یو، بستر په ایجادولو کې د روغتیا وزارت ستونزه نه لري. موږ د اکسیجن په برخه کې که تر دې نه بستر زیاتوو ستونزو سره مخامخ کیږو. عامې روغتیا وزارت وایي د کرونا ګواښ اوج کې دی او تر ټولو په سخت حالت کې قرار لرو. که خلک همکاري ونه کړي لرې نه ده چې د روغتونونو په انګړونو کې به هم په کرونا وبا د اخته ناروغانو لپاره ځای نه وي او سړکونه او کوڅې به ترې ډکې شي. تازه 24 ساعتونو کې کرونا درې نوي کسان مړه کړي چې له دې سره د مړو شمیر 4215 ته لوړ شو. د عامې روغتیا وزارت په وینا که د مثبتو پیښو او مړینې ګراف په همدې بڼه لوړ وي، اړ دي چې د یاد وزارت له لوري وضع شوي محدودیتونه نور هم وغځوي. د افغانستان نوموتی هنرمند عبدالله مقوری د ورپېخې ناروغۍ له امله ومړ. مقوری یو له هغو هنرمندانو چې تر ډېره حماسي شعرونه زمزمه کړي او د هیوادوالو له کړاو ډاک ژوند یې سندریز کړی دی. ولسمشر غني د اطلاعات او کلتور وزارت او د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښو غړو د مقوری مړینه د پښتو موسیقۍ لپاره ځای بللی ده. دادا زاد خاور داد جگو غرو وطن داد ننگالو وطن داد ننگالو وطن د وطن د سردرو دخت او غرون د سناخان نور د وطن سره د مینې سندرې نظم زمزمه کوي. د مقری خوغک د تل لپاره چپ شو خو د هغه حماسي او وطن سره د مینې سندرې به مینوال تلوري. عبدالله مقری هغه افغان هنرمند و چې تر ډېره حماسي شعرونه سندریز کړي. مقری پښتو هنر ته ډېر کار کړی خو د نورو هنرمندانو سره په دې توپیر چې خال او اوربلې کم ستایلی. د مقری سندرو کې د عروج او زوال کیسې دي کټ مټ لکه د دې خاورې تاریخ. شعرونه به مې جوړول کم زیات او چا به نه ویل. اوس خو د دې وطن سندرې او د حماسي سندرې وایي خلک. بله اوس ډېر وایي. هغه وخت کې چې ما دا سندرې ویلې نو چا دا سندرې نه ویلې. که دنګ غرونه، څپان سیندونه، پراخه سوځونکې بیدیاوې او شنې درې د خپل هیواد له ښکلاګانو بولي، خو بېکوري او د روان وحشت پر وړاندې د افغان وګړي بېوسي او نورې ناخوالې بیا هغه څه بولي چې پردي غواړي د افغان خاورې ښکلاوې پرې وتوږي. کابل یې وران کړو اوس یې زړه د خړ خیبر ورانوي. ساده پنجاب ماڼۍ دي ور وخت چې ورته وایي
د واسه مکی یو کار کو یا به 15 ورځې ژوندم یا لس یا کال یا 15 کال یا به یو سات 15 دقیقې بعد نه خدای وکړي د وطن سره می وعده کړی ده د وطن د بچو سره می وعده کړی زه ورختیا ورختیا وایم عبد الله مقری د غزنی ولایت د مقر ولسوالی اصلي اوسیدونکی وو او په یو دودیزه مذهبي کورنۍ کې دنیا ته راغلی خو د هغه یغي فکر او احساس هغه ته جرأت ورکړی چې د کورنۍ د تمې خلاف مسیر اختیار کړي هغه په 1950 کال کې رادیو افغانستان لپاره شعرونه لیکل او سندرې ویلې پیل کړل ولسمشر محمد اشرف غنی اطلاعات او کلتور وزارت د پښتون ژغورنې غورځنګ مخکښو غړو او په خواله رسنیو کې د مقري مړینه د پښتو موسیقۍ لپاره ځای بللې او په مرګ خوشنی ښودلې ده عبدالله مقری له څو اونۍ راهیسې د کورونا ناروغۍ له امله په بستر پروت و چې د یکشنبې په ورځ یې په یو روغتون کې ساه ورکړه کندوز کې یو ځل بیا جګړو زور اخیستی چې له امله یې سلګونه کورنۍ بې ځایه شوي او د خپلې مینې پرېښي دي جګړه د خاړ لمنو ته رارسېدلې او همدا تېره شپه ځای ځای نښتې شوي دي کندوزیان وایي دغه ولایت ته راغلې لارې تړل شوي او که مرکزي حکومت پاملرنه ونه کړي کندوز به د وسلوالو لاسته ولویږي امنیتي مسؤلینو بیا د وسلوالو د ځپلو او د دې ولایت د امنیت خوندي کولو ډاډ ورکړی دی امنیتی چارواکي وایي په تېره یوه میاشت کې د ننګرهار په 22 ولسوالیو کې نوي تعرضي او ځوابي بریدونو کې 215 اویا طالبانو ته مرګ ژوبله اړولې ده چارواکي وایي د هیڅ یوې ولسوالۍ د سقوط ویره نشته او د سیمو د سقوط د مخنیوي لپاره یې په پوستو کې ګډ ځواکونه ځای پر ځای کړي دي په همدې حال کې مسؤلینو د انسان تښتونکو د یوې ډلې په ګډون نږدې سل تنه تورنو کسانو د نیولو خبر ورکړی دی د هم یو اقتصادي خبر هرات کې له کنځلو د غواړي ویستلو دود په ورکېدو دی هلته نږدې سل لوی او وړې دودیزې فابریکې وې چې له کنځلو به یې غوړې جوړول خو اوس یوازې د ګوتو په شمار کارځایونه پاتې دي په دغه کارځایونو کې د اوښ په مرسته په یوې کوچنۍ خونه کې په دودیز ډول غوړې تولیدیږي کلونه وړاندې دغه ډول په ځانګړي خونه کې د اوښ په مرسته له کنځلو د غوړې ویستلو کاروبار پراخو اوس یوازې څو ورته کسان له کنځلو غوړې باسي او تولید هم د پام وړ کم شوی دی بشیر احمد ته دغه کار له پلار نیکه پاتې دی او دی هم پکې بوختی کمتر شده تقریبا 60-70 تا بود د قدیمو کمی ته به وکلونو مو پیرو مو میگم 60-70 تا بوده حال شاید 20 تا یا 30 تا 15 تا مزه بیشتر نیه لاتی و دغه بلتم اقتصاد اینا ضعیف شده دغه یله کردم کم کم از بین برفته ایس کار صنعتی دلته وسم ګڼ کسان شته چې نور غوړی د کنزلو هغه غوړه بولی دغه شمیر خلک نور غوړی بیا کیفیت بولی چې پر وینا ډیر خوړلې روغتیا ته زیان رسوي به وجود خلک فائده در اینا خود روغن از با برکت چربی طبیعی داره خاطر مریضی هایی که والدین ما دارم و روغن کنجد به مریضی های قلبی کم تاثیر داره چربی مضر کم داره از خاطر روغن کنجد استفاده می‌کنم هرات کې روغتیا پالان راښوونه کوي چې خلک باید د اوسنۍ نباتي غوړو پر ځای کنځلو او نورو طبیعي غوړو څخه ګټه واخلي مې در یک کلمه میتونم به شما بگم چې روغن کنجد په همي شکل کې په شکل معلی ان توسط خراسان ترتیب میشه ته یې میشه 100 درجه به تر نوغتای نباتي او مصنوعي کې به خورده مردوم داده میشه چارواکي د کورنۍ تولیدات و د خپل مسولیت بولی خو غشتنه یاد ده چې تولیدات باید معیاري او د خلکو د غشتنې په اساس وي د پخانی صنایع او حمایت زموږ پالیسي ده اما باید دوی هم خپل په تولیدات کې ځینې تغییرات راوړي ترڅو خلک له کوم ځای د دوی تولیدات مصرف کړي د کنځلو غوړې ایستلو دود نه دی چې لورکې دوه سره مخ دی بلکې ګڼ نور لاسي صنعت هم له منځه تللو لګواښ سره مخ دی خلک له دولت غواړي چې د پخواني صنعت ساتلو لپاره د اړین پام وکړي شرف الدین کاکړ شمشاد نیوز هرات د دې سره مو دا خبري ټولګه پای ته رسیدلې ملکامو مننه کوم